بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في الحمل. دا فصل فبيان دا مسلو دا ميراث دا حمل كده. اکثر مدة الحمل سنتان. اکثر مدة د حمل دو کال ده. عند ابي حنيفه رحمه الله تعالى یو ماشوم د مور په ګیډه باندې زیات نه زیات سونه مده تیرول شي وی دو کال د امام صاحب په نیز باندې. امام صاحب دو کال زکوی چې عائشه بی بی فرمای وی لا يبقى الولد في رحم امه اكثر من سنتين ولو بذل مغزل. باقی نه پات کیږي بچی د مور پر رحم کې د دوو کالو نه ډیر ولو بذل مغزل سرخا د مالو چې نه تار جوړیږي پنسی نه دا تار چې دا په سرخه جوړیږي هغه سرخه کې مزه لګېدلې تسمه او هغه چورلی او هغه سره یو دک یو سیخ لګېدلی هغه هم چورلی نه دی چې په حالت د حرکت کې وي نو سوری به حرکت کې وي په حالت د حرکت کې دا سوری ودرېږي نه وي ولو به ذل مغزل مغزل د سرخه هغه دک یادی دک ول مغزل هو دک فی الفارسیه دکی و طویل دی دک مغزل دک توی په فارسی کې و بل هندیت یقال له تکلا تکلا اردو کې وته تکلا تکلا ایو ظاهر دار چې قالت هو سمعان عائشه بی بی دا خبره د ځان نه ده کړی دا سمعان د پیغمبر علیه السلام نه به اوریدلی وي لأن هذا مثل هذا لا يقال بالقياس والعقل لا يهتدي الى مقا الى المقادير وهو مرفوع حكما. نو د دوو کالو نه یو زره بر وخت زیاتی نه تیری دا د امام صاحب مذهب شو. وعند ليث ابن سعد ثلاث سنين ليث ابن سعد وی وی ماشوم پر رحم کې درې کال زیات نه زیات تیرولی شي درې کال هغه جن کې پاتې نه بیا راځي. وعند الشافعي رحمه الله تعالى اربع سنين امام شافعي صاحب وی وی سلور کالا رحم کی تیرولی شی. سلور کالا او دا قول دے امام مالک صاحب دے او دا سلور کالا ضحاک یو عالم دے دیر لوی بزرگ عالم او دغه ضحاک چې نن دې سلور کاله پس پیدا شوی دی وای چې کله دې را پیدا شو نو مخامخ غاښونه یې شوي ثنایا غاښونه یې شوي نو هغه چې پیدا شو غاښونه یې ښکاري خلکو چې ضحاک دی خو خان دی غاښونه یې ښکاري او ماجسون عبدالعزیز الماجسونی ماجسونی یو قبیله ده دی ام سلور کالا پس پیدا شوی دی او دا ماجیسون علاقه و قبیله خزه اگوی ام دقشان سلور سلور کالا پس ماشون پیدا کی حمل سلور کالی بیا پیدا کی. وی یو رجل دا خپل امرأه نه غائب شد دو کالا او بیا چراغ نو خزه
حامل وا نو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دے دا رجم ارادہ اکرلا نو معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وتوی وی پدے خدا باندے خستا حکم چلی گی خوچ دا پگیڑا کم معشوم دے نو پاگا خستا حکم نہ چلی گی لیک صبرو کا ناغا زنانا لے رجم ورنک وداغی معشوم پیدا شو او داغا ام غاخون اخکار شو او ہو بہو دا خپل پلار پشانتیو شکلی دا پلار پشانتیو وی دی رجل چی وطو قتل اول نا خود انکار کو چی زنوم و خدا حامل دا دا با دی روانی کری رپورٹیو که عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوچی شکل تیو کتو ہو بہو ام دا پشانتیو ڈوپلیکیٹو دا پلار پشانتیو نوی دی رجلوی چی حادا ابنی و رب الکعبہ دا کعبے پر رب میں دے قسم دا خوزا ماز وی دے ہو بہو ام دا پشانتیو نو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دن سب ثابت کر دے معشوم دے خپل پلارنا او ایده دا دو کارونه لگ زیاد پیدا شوی پسو وی بیویل چه لولا معاذ لحلک عمر عمر رضی اللہ تعالیٰ نوی که معاذ نونو عمر با حلک شو دکه چه بیگنا ماشوم و بیگنا خد بی وجلی و محشیوی چه غاب عن امرأتیه سنتین تقریبیون تقریباً دو کالا دا سڑی غایبو او چه تنو تخو می اچولیو داوم دادخ پلو نو زیات نزیات سلور کالا رحم کا پاتی کی گی هو عند الظهری امام الظهری رحمت اللہ علیہ وی سبع سنین وکال پوری ادا کسانی التفاتشی کی دیشی وکال پس رات لیشی هذه روایت شازت عن الظهری و اقلها ستت اشهر کم از کم مده دا حمل سونه دا ویده شپگ میاشتی دا شپگ میاشتی نمخ که معشوم که پیدا شاگه جنده نپاتی کی گی ملکی گی کم از کم مدا شپگ میں اشترا کہ جم دے پاتی کی گی گٹی گی ناگا کم از کم دشپگ میں اشتی اس دے حمل دا پاروا سوم رئیسا کی خودیشی ویوقف للحمل عند ابی حنیفة رحمه اللہ تعالی موقوف بساتلشی دا حمل دا پار دا امام سے پنزبان دے نصیب اربعۃ بنین او اربع بنات ایہما اکثر دا سلور زامنو یا دا سلور لوریانو چہ کما ایسا ڈیرئی اقا ڈیر با حمل دا پارا سنبھال کریشی دا حمل دا پارا با دا سلور ما شمانو ایسا گرے کہ سلور لکانو ایسا ڈیر رازی و کہ سلور جنکو ایسا ڈیر رازی نو ڈیر با لکی دے لگا لگا با تقسیمے ويعطى لبقية الورثة أقل الأنصباء أو بيابا وركليشي دي باقي وارثانو تا أقل الأنصباء كم از كم حصا مسألة بدوزل جوڑا كي حمل بيوزل مذكر فرس كي يوزل بمؤنث فرس كي فكما كي حمل لديرة جوڑي گا بغلو ساتي او چه نور وارثان تا پا کما که کما رسینا کما کما ایسا با ولا وارکی او زیادی موقوف با او ساتی نبیا چه کل حمل پیدا شی داغی نپس با داغی موجود صورت حال مطابق تقسیم که اول خو تقسیم مکوا کدا حمل پیدا که دو تا مدل لگوی وارثان تا صبر کوی چه معشوم پیدا شی بیا با گورو او تقسیم نکو او کمو دو دیر و او وارثانو صبر نکو بیا با تقسیم اوکی خوچ پا کم صورت که وارثانو تا کم رسی نا کم ایسا بوار که
وعند محمد رحمه الله تعالى يوقف نصيب ثلاثة بنين وثلاثة بنات. امام محمد سيبوي ددريو الكانو يا ددريو جنكو ايهما اكثر شكما ديري ابوار لبريق دي. دا امام سيب پنیس سلور بچی دا امام محمد سيب پنیس بان دري بچی ایسا کیک دا. وفي رواية أخرى نصيب ابنين فإمام محمد سيب يو قول لغد دوهم قول إذا رواية إمام محمد سيب كده دو ألكانو إيسا كيك دا وهو قول الحسن دا حسن بن زياد قول وإحذر روايتين عن أبي يوسف رحمه الله تعالى رواه عنه هشام وروا الخصاف عن أبي يوسف أنه يوقف نصيب ابن واحد أو بنت واحد وعليه الفتوى. ابو یوسف سے ویلی یو الگ یا یو جنے عیسیٰ با کیگ دے وی پدے بانے فتوہ دا بچان سونا پیدا کی دیشی. او بید اللہ سے وی یقول الفقیر کان جار لنا فی کویتا کچہرہ روڈ وی زمان یو گوانڈیو کویتا کے کچہرہ روڈ بانے او اسمه اجي صدو اجي صدو نميو من قوم عليزي او كانت عنده امرأة عقيمة المنسنين ده كلون داسي او شند خزيوا وقد تداوى بها أدوية كثيرة دير دارو غاني وكرل فلم تلد يو بچي امران وڑا فتزوج امرأة اخرى نبلا خزي اوكرا نفولدت في اول النوبة بنتا واحدا نداغي باول واريو جيني وشلا ثم ولدت في النوبة الثانية ثلاثة بنين او پا دوين دل چه بچي كي دل نو دري زامني وشو كلهم سليم الاعضاء تام الخلقة طول بالكل روغ جور تاكرا وقد ابقى الله عز وجل هؤلاء الابناء لعبده المذكور الى الان اغما شمان اسا پورشتا وقد مذا من ولادتهم خمس سنين تخمينا هي تقريبا پنځه کال وشو چې دا د کتاب لیکناغه وخت کې هي پنځه کال وشو ما شمان جمع دي درې شوې دي. والله على ما يشاء قدير وهذا شيء يسير بالنسبه الى قدره العالم الخبير جل شانه وعم احسانه وعز برهانه وعزم سلطانه. محمد عبيد الله سليمان خيلي قنداري فهمتي ودري وچوشو تاس تدا عجيب اخكاري دير عجيب لكنا چه دري وچوشو جمديو حس راشا چه ذلت رخبل روايات مسوه ما پا شیرپاو اسپتال کے اخبار کے ملی دلیو چی یو خزوا پینز بچی پیوزلو شو لگ دیتا نورم حیران شوی چی پینز بچی شوی دی او شیرپاو اسپتال کی شوی دی اخبار کے داغی تصویر راغل و خمان بسیر شو رک شو ایک میوزان سر اخبار دا عجیبه دا یو پوٹی نور عجیبه و روزو ورپسې بل ځل بیا په اخبار کې رالل چې په کراچۍ کې آغا خان اسپتال کې د اسپتال د یوې نرسې اووه بچې شوې دي او په اخبار کې ناسته یو ماشومې غېږ کې دی درې یو خوا پراته دي درې بل خوا پراته دي منځ کې دا ناسته ده هټه کټه سرتور سر ده اووه بچې یې شوې دي آغا خان اسپتال کراچۍ کې دا په اخبار کې باقاعده تصویرونه راغلي نور ورپسې حیرانېږي پریده چه وایو شوروب کرده وایو بر در دی کتاب شرح شریفیا آغی پا آخر که حمل سرو گورا ای پا هندوستان که در اورنگزیب عالمگیر پا زمانه که قاضی قدوا یو سلیو قاضیو در قاضی قدوا زلمیز ویو واده ولا اوکو او لگی روز پسی غزوی مرشو او حامله خدا پاتشوا
وی چې کله د حمل د پیدا کېدو ورځ رالله وی په هغې ورځ باندې د هغې نه یو شاپنګ بیک پیدا شو، یو بوجګې پلاستیک ګوتې پیدا شو. وی هغه دی راله قاضي قد ورته وی چې د انګور دی څه شی پیدا شو، نه پوهېږو چې څه شی دی، نو یو شاپنګ بیک دی، یو بوجګې ده خو خوځي را خوځي. وی هغه چې راغې ورته کتل را کتل، نو دل نه په بوجګې کې څه خوځېدل. وی هغه په خپلو ګوتو هغه بوجګې سیرې کړه چې وی کتل، نو څلوېښت هلکان او یو جینۍ پکې. او یو یو ماشوم وی د دې منځمې ګوتې عمره یو یو وی قاضي قدوا سجده ولګوله چې خدای یو زوی دې واغشته او اکتالیس بچي دې له هغه په ځای راکړه. او بیا والی دکن هغه ته خبر ورکه، او هغه بیا اورنګزیب ته وویل. اورنګزیب چې هغه د دې ماشومانو لپاره هر یو له بیل بیل جاګیر ورکه، سرکاري ځمکې ول ورکلې. او دا کسان وی جنګدي و تر دې چې بوډاګان شو بیا مړه شو. نور نه منې نو دا حاجي صدو درې زامن خو منې پی کوېټه کچهرا روډ شته دی تاسو سره. ښه، نو دې حمل لپاره به عیسک دی. ویوخذ الکفیل علی قوله، نو په قول د ابو یوسف بروایت الخصاب يأخذ القاضي منهم كفيلا على أمر معلوم وهو زيادة على نصيب ابن واحد. أبو يوسف سيقول لي وإذا دي جمدو وارسانو نبا يو زموار والي كده يوم عشون نزياد پیدا شغيل أبو يوسف ورکول والي تاسو بزموار يه. نظر لمن هو عاجز عن النظر لنفسه عن الحمل كما إذا ترك ابنا وخنصا. فعند أبي حنيفة ومحمد وأبي يوسف في قوله الأول يعطى الخنساء الثلث وللابن الثلثان، ذي خنساء لبا يوي سور كابن لدويسي، ويوخذ منه الكفيل عند صاحبه، صاحبين بنسبة زموار والي، وقيل بل يحتاط ها هنا فيوخذ الكفيل عندهم جميعا، لأنه إذا تبين دلائل المذكورة في الخنساء دلائل الذكورة في الخنصة كتر دي ألك ثابت شنو دلا وقور بيا ضروري سور كو دي بل لورتوي جتبزي مواري مال بو سر نمي خنصة كي خمي دا تزياتي خبره نو اكده و پس انچورت تر كما پي تي سي ترينينج كو نا چه دا ما ترينينج ختم شنو و پس هيك كان دا پس ان پچتر كي پا اخبار كرالل چه د جینکو په اسکول کې یو استاد ده زاهره حسین نومېده، زاهره حسین، او هغه سړی شو او ټیچرز ټریننګ سکول ته سړو لپاره راولېږل ته اوس استاد دی. او هغې وی چې د ډېرې مودې نه زما دا خواهش و چې ما به خدای کله سړی کې نن زه سړی شم، او اوس یې زاهد حسین نوم دی. مخکې زاهره حسین، بیا زاهد حسین شو. او په سن 88 کې د الیکشن په دوران کې شناختی کارت جوړېد په نوخار کې شوکت درخواست ورکړه چې شناختی کارت جوړېد شوکت ته جوړو سړی شو. دا سو دا خونساو خو یو طرف کار پرېښود او بل طرف کار شروع کړ. نو اوس پتنگی کی پروس کا اللہ شانتے جینے والک تے جوڑ شو دا خونساو نو انو ست ختم شو ذکورت شو رو شو نائنت پنہم کے سبکان وی خانوز با قاضی دے دے کہ الک یو الک دے بل خونساری نو خود خونسا لخو با دا جینه ای سور کو خود دا دیرور نبزی موار والو که دی خود الک که چه تا اخبار کرالل چه شوکت تا جوڑ شو
شوکت نه شوکت شنو بیا به ضروري سوار کوي او مال به سره نیمای او که جنې ده خو بس د جنې سیوا غشتله نو دغه شان د حمل لپاره به هم زیموار اغشتی شي فکذا فی الحمل دا د خنسا مثال ذکر او چې په دې لږ په اسانه پوهېدی چې خنسا که جنې ده خو جیره ځمکه دې ورکړله او دوه جیره به رور واغشتله اوس که دا خنسا الک شو نو زیموار به د دې رور نه والو چې الکه ګورې یو نیم جیره ستا یو نیم به د خنسا وي دا چې قدرتی و سره آلتان وي نو د هغې مسله ده او که یو سړی سم دم سړی دی خو د ځان نه ښځه جوړه کړې د هغه خو د رور ایسه ده هغه ځان له خبره چې په غضب اختر لعنتي شوی دی ځان نه ښځه جوړه کړې ده یا یو ښځه ده او د تیلې ټوپې په سر ده او پنجهدارې سپلی دی او د سړو په شان څادر د ځان نه توکي هغې له خو به د رور ایسه نه ورکوي خو د خور ایسه ده فإن كان الحمل من الميت كتر دا حمل دا ميت نو لك يو سري مرشو أو حامل خزة نبات شلا وجاءت بالولد لتمام أكثر مدة الحمل أو دي خزي بچي رولو هو پا پورا كيدو دا أكثر مدة دا حمل أكثر مدة دا حمل دو كالا أو أقل منهما يا پا أقل مدة باني بچي رولو ولم تكن اقرت بانقضاء العده او دې اقرار نو کړي پته ری دلو د عده نو يرثو ذلك الولد من الميت دا ما شوم به دا غمړ پلار نه میراث وړي ويورث عنه بیا دا ما شوم چې پیدا شو مړ شو نو د دنه بخپل وارثان میراث وړي وإن جاءت بالولد فمسألة پوشو لے کہ یو سڑے مرشو حامل خزت پاتشوا او دے خزے پا دو کالا کی دن دن بچے روڑو دا دو کالا نفس کے روڑو نا غنا پا دو کالا کی دن دن معشوم پیدا شو نو دا معشوم با دا دے ملی نا میراس اڑی او دا ماشوم چې مړ شي نو د ده خپل وارثان به د ده نه میراث وړي نو که دوه کاله کې یا د دوه کالو نه مخکې پیدا شي وړي به ولم تکن اقرت بانقضاء العده خو په دې موده کې د ښځې د عدت تیرېدو اقرار نه و کړی که دې اقرار کړی چې زما عدت تیر شوی دی او بیا دوه کاله کې بچې راوړو نو دا به چې تر بل ځای نه وي دا د هغې مړینه نه دی ولم تكن اقرت بانقضاء العده يرثه ويورث عنه مدا ما شوم به میراث د خپل پلار یوسی او د دنه به بیا نور وارثان میراث کړي و ان جاءت بالولد لاكثر من اكثر مده الحمل اکثر مده د حمل دو کاله ده او کده دو دا سړی چې مړ شو د دنه پس دو کاله تیر شو کده بچی نه دروړي او د دو کاله نه پس یې راوړه لا يرث ولا يورث مدا ما شوم دا دغې مړي نه میراث نشي وړي او د ده نه به د ده د پلار عصبګان به میراث نه وړي ځکه دې د پلار نه نه دی دې چېرته فارامې دی د بل ځای نه راغی وایي دا ځکه ګوره د میراث مسلې داسې دي که نه چې سړی مړ کېده نو د هر وارث پکې ایسه ده تر دې چې لا ماشوم پیدا نه دی پرست به پیدا کېږي خو تخم د دې مړي نه دی نو د دې مړي نه هغه خپل تخم هم میراث اخلي الله تخم دی پرست به بیا غټېږي پیدا کېږي به نو دی د هغه وخت نه وارث دی خو که د دوو کالو نه پس شي نو معلومه دا شوله چې دا سړی مړ کېده نو هغه وخت کې دا حمل نو دا رسته چې ته پاوا باندې چې ته یو دانه راله او دقلته پټي کې زرغونه شوله نو دا د هغې مړي د لاس تخم نه دی اوی دانه ده راغلې ده دا پردی دی نو مړي سره نسبت نشته نو مړي مال به نه ورکوې
ولا یورسو اوس دا ماشوم چې پیدا شو جمدی او د ته پس طریقه باندې چې ته مال ملو شو نو د دې مړ سړي د ده سره نسبت نشته نو د دې ماشوم هغه د مړي پلار نیکه نه دی د مړي ورور یې تره نه دی د مړي زوی یې رور نه دی نو ولې به میراث وړي ولا یورسو دا که د مړي ښځه حامله وه و ان کان من غیره او که دا حمل د دې میت نه غیر د بل چا نه لکه د دې مړي مور حامله ده دا هم سړی مړ شو او مور یې حامله ده دا حمل چې پیدا شي خو د دې میت رور دی یا خور دی یا د مړي رور دی او یا خور دی یا دا سړی چې مړ شو نو د ده رواندار حامله ده رور یې دنه یو ورځ مخکې مړ دی نو دغه حمل نه چې څه پیدا شي نو د دې مړي رواره یا رویره ده ټیک شولا یا دا سړی مړ شو ورځ دوه مخکې زوی مړ شوی انګور یې حامله ده نو اوس د دې میت نه غیر چې د بل چا حمل وي د هغې مسله جدا ده وإن كان من غيره جاءت بالولد كذا حمل ده غير نبي أو ده زنانا بچي رول لستة أشهر شپاق مياشتكي أو أقل منها أو أقل منها يا ده شپاق مياشتنا كما مودا كي رول يرسو ده دي ميتنا بميراس أولي شپاق مياشتي يا ده شپاق مياشتنا مخي بچي رول نميراس بأولي سړی مړ شو او رواندارې حامله وه نو چې څلور میاشتې تېرې شوې ماشوم الګ پیدا شو نو د دې مړي مال دې ماشوم ته به ورکړه ځکه دا یې رواره دی رواره عصبه دی ټول مال وړي که ځې فرض څوکو خو یو به شي که ځې فرض نه وي نو دا ماشوم چې دی دا هر څه ذمهوار دی ټول مال به دې یوسي وإن جاءت به لأكثر من أقل مدة الحمل أو كذا أقل مدة شبق مياشت ذا ذا دينا رستو فا وما مياشت بچير ورو لا يرسو أصب ميراس نوري رواندار ما شم رورو خو ذا دي مري دا مرغنا شبق مياشت پورا تير شروي نرو نو فا وما تم مياشت پیدا شنو أصب دا ما شم ميراس نوري ولا يرسو لاحتمال ان يكون العلوق بعد الموت امكان شتا چه دا تخم دا دیم مڑی دا مرگ نا رستو اچول شوی دی ندارا دا اسم ندی والاصل في الحوادث ان يضاف الى اقرب الاوقات فدا سه حوادثو که نسبت کیگی اقرب الاوقات تا الا اذا ادعت الضرورتو مگر که ضرورت دعوا اکلالا فيعدل عن الاصل المذكور نو دغه اصل مذكور قیدینه به مونږه عدول کو ولا ضرورتها هنا دغه که ضرورت نشته لئن مظنتها اصابه النسب اثبات النسب ضرورت خدا لري چې دا ماشوم ثابت النسب شي حرامي نشي او هغه ثابت من ذلك الغير لقيام النكاح رور چې مړ کېده دا خزه دغه نکاح کې پاتې وا فلا حاجه الى اعتبار اكثر مده الحمل نو اکثر مده دا حمل تا ضرورت پاتی نشو بخلاف ما اذا كان الحمل من الميت فإن هناك ضرورة في العدول عن الأصل المذكور اذ لابد من اضافة العلوق الى اكثر مدة الحمل ليثبت نسب الولد سړی مړ شو خدا حامله پاتې را دوو کالو پورې مدم زکه ورکړله چې دا ماشوم به بیا حرامي ثابېږي نو موږ وایو دوه کاله پورې نسب ثابتېږي د میت نه او میراث پګو میاشته پوری صاحبې کې کور دې نه کړو خو د دنیا مال دې پاتې شو کنه خو ماشوم تمام عمر د پاره چې حرامي دې کې نه غینې بچ کډ وکاله مودا یاد کا اوس بلا مساله ورا فان خرج اقل الولد ثم مات لا يرثو ماشوم د پیدایش په وخت کې
اقل د نیمه نکمه حصہ خارج شولا جم دیو او دغه وخت کې مړ شو نو اکثر حصہ چې خارجي کې دی مړ دی اکثر له حکم د کل نو چې اکثر حصہ مړ پیدا شو نو دی ټول مړ دی نو مړ دی چا نه میراث نوړي فإن خرج أقل الولد كم ما شم پیدا شو أو ثم ما تو بيا مر شو لا يرسو اس ميراث نوري وإن خرج أكثره أو كأكثر حصة جمدي پیدا شو أو ثم ما تو بيا مر شو أكثر لحكم دا كل دا سيدي لك جمدي پیدا شو بيا مر شو جمدي پیدا شو ميراث بوالي بيا بل تفريدي ثم ما تو يرسو بیا به میراث اوړي. اوس د ماشوم پیدا کېدل عام طریقه ده او کله د عام طریقې خلاف پیدا کېدل دي. دوه طریقې د ماشوم د پیدا کېدو دي. اکثر چې ماشوم پیدا کېږي نو اول سر خارج شي خپې اخر کې راشي او کله کله د دې عکس کېږي معکوس او منکوس خپے اول خارج شو سر رسته نو وإن خرجا فإن خرج الولد مستقیما کدا ولد مستقیم خارج شو سر اولو نو فالمعتبر صدره نو اعتبار بس سینے لور کولی شی یعنی اذا خرج الصدر كله کدا معشوم را خارج شو سر خلے وازہ وازہ کول وے جڑل واپسے اگے سنا او دے جڑل ندی جم دے رے میدا خرج صدر کلہ سینہ ٹولا خارج شلو دے جم دیو او بیا مر شو ندی با جم دے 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 بن پلار نہ میراث یو سی پلار یا بل نہ با میراث یو سی یری تو و ان خرج منکوسن او کہ الٹا خارج شو نو فالمعتبر سرته تاول خپې خارج شي خوځېدې ټولې خپې ورپسې بیا نوم غوټې پورې ښکاره شو خپې خوځولې نو دې جمدې دې بیا وروسته خپې مړې شولې مړ شو دې نو فإن خرجا منکوسا که الټه راغې نو فالمعتبر سرته نو بیا به معتبر په دې دی کې سره نوم به وي اوس تصحیح دا مسئلے دا حمل دا بسنگ کی گی سر تب رسول والی مسئلہ دیا اور اوے ما وہ ہے کہنا ہاں زبستے نو